بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ تاسو به کتلی وي چې د څو لیکچرونه مونږ په اپریټینګ سیسټم باندې کار سٹارټ کړی دی. مونږ مختلف قسم اپریټینګ سیسټم چې په کې ریل ټایم اپریټینګ سیسټم، ټایم شیئرینګ، ډسټریبیوټډ نیټورک، بیچ پروسیسینګ، دا مختلف قسم اپریټینګ سیسټم چې کومې مونږ سره کیټګرایزیشن مونږ وکړلو او په ډیټیل سره مې ایکسپلین کړل. اوس مونږ سره نارملی کلاسیفیکیشن یا ډسټریبیوشن د وینډو شوی دی په یونیکس، په لینکس، په وینډو. بیا د دغو مختلف قسم فلیورز دي. نو راځئ چې نن مونږ یونیکس اپریټینګ سیسټم چې کوم دی دا وکسو. نو که ډیفینیشن پوینټ آف ویو سره مونږ ویو نو یونیکس اپریټینګ سیسټم مونږ ډیفاین کولی شو چې ملټي یوزر ملټي ټاسکینګ اپریټینګ سیسټم originally developed in 1960 and 70. It 𝓵𝓙𝓬𝓘 دا موږ سره یو لیبز و په دغه کې ډیولپ شوی دی د 60 نه تر 70 پورې، په 60 کې او په 70 کې. مطلب دا چې دا 10 year چې کوم دی د 60 نه تر 70 پورې دا دغه د ډیولپمنٹ ټایم دی. بیا موږ سره که فیچر بیس خبرې وکړو نو موږ سره چې کوم یونیکس اپریټینګ سیسټم دی دا موږ سره موسټلی ناون کیږي د څه شي دا موږ سره فیمس ده د پورټیبیلیټي دپاره، د سټیبیلیټي دپاره او د سیکیورټي دپاره. که بیا موږ پروګرامینګ لینګویج وګورو چې په کوم کې دا ډیولپ شوې ده یا پروګرام شوې ده نو دا موږ سره موسټلی چې کوم دی د کوم کوډ چې دی د دغه اپریټینګ سیسټم ولا دا موږ سره په سی لینګویج کې لیکل شوی دی. دغې وجې نه موږ سره دا ایزي مطلب موږ سره جوړ کړلو دا اپریټینګ سیسټم چې موډیفای کې یا مطلب ایکسپینډ کې، مطلب چې کوم ایگزیسټینګ فیچرز پکې دي دا ایگزیسټینګ فیچر موډیفای کېدل یا مطلب دا ایکسپینډ کول دا پکې موږ سره پاسبل دي. اوس که موږ مطلب دا چې دا موټه فیچر راواخلو دا لږ ایکسپلین کو نو موږ سره دا یو ملټي یوزر اپریټینګ سیسټم دی. دغه نه څه مطلب دی؟ دغه دا مطلب دی چې ملټیپل یوزر کین ورک آن د سیم ټایم سایملټینیسلی یوزینګ یونیکس اپریټینګ سیسټم. مطلب موږ سره ملټیپل یوزر په یو ټایم کې په سیم سیسټم باندې څه کوي شي سایملټینیسلی کار کړای شي. دغه نه علاوه بل یو فیچر یې موږ سره دا د یونیکس اپریټینګ سیسټم ملټي ټاسکینګ شي ته ملټیپل ټاسک یا جاب ایگزیکیوشن ایٹ د سیم ټایم. دا موږ سره پاسبل دی په څه شي کې په یونیکس اپریټینګ سیسټم کې. موږ ویلی شو چې وایل یوزینګ یونیک اپریټینګ سیسټم ون کین ایگزیکیوټ ملټیپل ټاسک ایٹ د سیم ټایم. نو دا موږ سره یو بل فیچر شولو. دغه نه علاوه موږ سره ټایم شیئرینګ دا موږ سره یو فیچر دی د یونیکس اپریټینګ سیسټم. ټایم شیئرینګ مطلب دا چې efficient use of CPU time by divide it among user process in a specific time slice. په یو specific time slice کې چې کله موږ سره د سی پی او چې کوم یوز دی دا موږ څه کو دا سپلیټ کو یو دا موږ ډسټریبیوټ کو په دغه کې موږ سویچینګ وکړو په مختلف قسم مطلب چې کوم انپوټ آوټپوټ پروسیس په دغه ټیم کې اساین کېدل د اپریټینګ سیسټم د سیسټم ریسورسز بل یو پروسیس ته. نو د موږ سره اصل کې داسې قسم اپریټینګ سیسټم ته چې موږ ورته یونیکس ټایم شیئرینګ اپریټینګ سیسټم یې نو په یونیکس اپریټینګ سیسټم کې موږ سره دا کیپیبلیټی شته. نارملی ټایم شیئرینګ اپریټینګ سیسټم یو فیچرز دی چې موږ ورته یوزر انټریکټیویټي دا موږ سره چې دغه کې موږ سره یوزر ډاینامیکلی انټریکټیویټي پکې پاسبل ده. مطلب یوزر که وغواړي چې یو سپیسیفیک پروسیس دا موږ سره څه کی دا مخکې کی یا وروستو کی نو په دغه کې موږ سره څه دا پاسبل ده. خو بیا دغه نه علاوه موږ سره پورټیبیلیټي دا یو فیچر دی موږ سره د یونیکس اپریټینګ سیسټم. پورټیبیلیټي موږ څه ته یو پورټیبیلیټي موږ یو چې مطلب دا چې کوم اپریټینګ سیسټم دی دا موږ سره په ډیفرنٹ هارډویر پلیټ فارم باندې رن کېدای شي. داسې قسمه هارډویر داسې قسمه اپریټینګ سیسټم چې موږ سره هارډویر ډیپینډنټ نه وي بلکې په ډیفرنٹ هارډویر باندې رن کېږي. نو دغه موږ څه یو دغه موږ یو پورټیبیلیټي. نو په یونیکس کې موږ سره پورټیبیلیټي شته. بیا موږ سره سیکیورټي دا یو فیچر دی د یونیکس اپریټینګ سیسټم. سیکیورټي څه شي ته سیکیورټي مطلب دا چې فایل له پرمیشن ورکال یا اتنټیکیشن یا مختلف قسم انکریپشن بلټ ان فیچرز دا موږ سره په دغه اپریټینګ سیسټم کې شته. نو موږ ویلی شو چې دا فولي سیکیور ده یا موږ ویلی شو چې په دغه کې د سیکیورټي په های لیول باندې خیال ساتل شوی دی. دغه نه علاوه موږ سره چې کوم فایل سیسټم دی نارملی دغه کیپیبلیټي هم پکې شته. دغه څه مطلب شولو په دغه کې دا کیپیبلیټي شته چې موږ سره فایل ارګنایز کی په ټری لایک ډایرکټري سټرکچر کې چې موږ ورته څه یو هیرارکل فایل سیسټم. نو په یونیکس اپریټینګ سیسټم کې موږ سره چې څومره فایل هم دي دا فایل موږ سره په یو هیرارکل فایل سیسټمز یا موږ ویلی شو چې ټری لایک ډایرکټري سټرکچر کې دی موږ سره مینټین کوي.
که بیا موږ د نیټورکینګ هغه وکړو فیچرز وکړو نو موږ سره نارملی سټرانګ سپورټ دی د کمیونیکیشن ډیټا کمیونیکیشن یا ډیټا شیرینګ دپاره په یونیکس اپریټنګ سیسټم کې که موږ شیل انټرفیس وکړو نو نارملی موږ سره چې کوم یوزر انټریکشن دی د دغه اپریټنګ سیسټم سره دا کمانډ لاین دی کمانډ لاین انټرپریټر یوز کیږي د یوزر انټرسیکشن دپاره یا د انټریکشن دپاره د څه شي سره د دغه اپریټنګ سیسټم سره کوم اپریټنګ سیسټم سره د یونیکس بیا د هر اپریټنګ سیسټم موږ سره ایډوانټیجز هم وي ډیس ایډوانټیجز هم وي نو که موږ د لینکس اپریټنګ سیسټم د یونیکس اپریټنګ سیسټم ایډوانټیجز وګورو نو یونیکس اپریټنګ سیسټم موږ سره یو سټیبل یو سکیور اپریټنګ سیسټم دی نارملی په دغه کې موږ سره چې کوم کریشز دي لکه مطلب د اپریټنګ سیسټم کریش کېدو چې کوم مطلب موږ سره ریشو ده دا ایز کمپیر ټو د نور چې کوم اپریټنګ سیسټم دی وینډو شولو داسې موږ سره نور انډرایډ شولو یا مطلب مختلف قسم نور اپریټنګ سیسټم دي د هغه په نسبت باندې موږ سره په دغه کې د سیسټم د کریش کېدو فیچر دا مطلب ډیر مطلب کم دی مطلب ډیر کم چانسز دي چې موږ سره څه شي نو موږ ویلی شو چې دی موږ سره سکیور دی سټیبل دی دغه نه علاوه موږ سره دا چونکې یو بهترین ملټي ټاسکینګ او ملټي یوزر انوایرمنټ یوزر لور کوي نو دا هم یو ښه ایډوانټیجز دی بل دا چې هایلی پورټیبل ده او ډېر زیاتې موږ سره یوز کېږي په سرور کې په یونیورسټي کې په انټرپرایزز کې انټرپرایزز چې کله موږ سره یو ارګنایزیشن غټ شي چې هغه کې یوزر ډېر وي هغه کې مختلف قسم موږ سره ارګنایزیشنل یونټس وي او په ارګنایزیشنل یونټس کې ډیفرنٹ پالیسی امپلیمنٹ کیږي د هر یونټس خپل پالیسی وي خپل مطلب موږ سره مختلف قسم پریویلیجز وي پکې نو یغه د پاره موږ سره چې دا یو ښه اپریټنګ سیسټم دی چې موږ یې څه شي پاره یوز کو د سرور اپریټنګ سیسټم پاره دغه نه علاوه موږ سره پکې ډېر سټرانګ کمیونیکیشن او نیټورکینګ کیپیبلیټي په دغه اپریټنګ سیسټم کې دا یو بل ایډوانټیجز شولو دغه نه علاوه موږ سره نارملی پاور شیل او دغه نه علاوه کمانډ لاین ټول دا استعمالیږي د څه شي لپاره د کمیونیکیشن لپاره او کوم ټولز یا کوم سافټویر یا کوم اپریټنګ سیسټم موږ سره چې کمانډ بیس وي نو نارملی دی موږ سره سکیور وي د ګرافیکل یوزر انټرفیس ته هغه نه چې کوم موږ سره هغه اپریټنګ دوه قسم اپریټنګ سیسټم دی یو ګوی بیس دی یا مطلب ګرافیکل یوزر انټرفیس بیس دی او یو موږ سره کمانډ بیس دی کمانډ بیس یا کمانډ لاین چې کوم موږ سره وي دی موږ سره نارملی پاورفول وي ایډوانس هم وي پاورفول هم وي بل دی موږ سره د میموري چې کوم منیجمنټ دی دا هم په ډېر بهترین طریقې سره کوي نو دی موږ سره ایډوانټیجز نو موږ سره دغه نه علاوه چې څومره مطلب اپریټنګ سیسټم دي سافټویر دي یا هارډویر دي لکه چې څومره شیانو موږ سره ایډوانټیجز وي خامخا د دغو څه نه څه ډیس ایډوانټیجز هم وي نو که زه ډیس ایډوانټیجز تاسو ته اکاونټ کم داسې موږ سره خاص ډیس ایډوانټیجز خو نشته خو بهرحال که بیا هم کاونټ کم نو نارملی چې کوم بګینر یوزر دی یغه لپاره دا لږ کمپلیکس دی او دغه لرنینګ یا په دغه کې کار کړل دا ورته لږ ګران پرېوځي ایز کمپیر ټو د نور چې کوم اپریټنګ سیسټم دی په دغو کې موږ سره دا چې کوم دی دغه کې موږ سره دا لږ کمزوری وي نارملی د موږ سره د بګینر یوزر دپاره لږه مطلب یوزر فرینډلی نه ده نارملی چې موږ سره کومه وینډو اپریټنګ سیسټم دی وینډو اپریټنګ سیسټم د یوزر فرینډلی ده مطلب موږ یې ایزیلی یا مطلب د میک اپریټنګ سیسټم چې دی دا موږ سره یوزر فرینډلی اپریټنګ سیسټم دی او چې کومې موږ سره د یونیکس دی د یوزر فرینډلی دا چې دا کې موږ سره کمانډ بیس کار دی نو نارملی میکزیمم چې کوم یوزر دی دغه ته په کمانډ ایگزیکیوشن او په دغه کې پرابلم وي دغه نه علاوه که موږ وکړو دا آلموسټ یا میکزیمم که موږ وایو یا موسټلی موږ وایو یونیکس اپریټنګ سیسټم دا کمانډ لاین دی موږ سره کمانډ بیس دی البته موږ سره ګرافیکل یوزر انټرفیس والا هم ایگزیسټ کیږي کمرشل ورژن چې کوم موږ سره د یونیکس دی دا موږ سره ایکسپینسیو دی نو دا موږ سره څه ایډوانټیجز دي که کمپوننټ یې وکړو نو په کمپوننټ کې موږ سره کرنل پکې رادرومي کرنل څه شي ته یایي کرنل دلته تاسو ته ښکاري دی موږ سره کمپوننټ دي کرنل موږ سره نارملی څه شي ته یایي کرنل کورس پارت اف دی اپریټنګ سیسټم ویچ مینیج سیسټم ریسورسز او چې کوم په سیسټم ریسورسز کې موږ سی پی او میموري یا ډیوایس سی پی او کې بیا ای ایل یو سی یو کنټرول یونټ دغه نه علاوه کیش میموریز او میموري کې ریم شول او دغه نه علاوه روم شول او دا مختلف قسم چې کومې میموریز دي د دغو منیجمنټ او دغه نه علاوه انپوټ آوټپوټ ډیوایسز د دغو منیجمنټ دا کار هم د کرنل دی دغه نه علاوه موږ سره پکې شل انټرپریټر دی یا سیسټم کال انټرفیس چې کوم ته موږ یایو دی موږ سره یو کمانډ انټرپریټر دی چې دا استعمالیږي ایز ا انټرفیس ټو کمیونیکیټ دا اصل کې موږ کله هم چې د هارډویر سره کمیونیکیشن کو د کرنل په تھرو یې کو
کرنل مونږ چې شي په ترو باندې اکسس کوو د سیسټم کال دپاره مونږ سره چې شی استعمالیږي شیل دی مونږ سره یو کمانډ انټرفیس دی دغه نه علاوه مونږ سره د یونیکس مختلف کمانډز دي او لایبرریز دي فار ایگزامپل لکه د فایل چې کوم منیجمنټ دی د فایل منیجمنټ دپاره مونږ سره پکې مختلف قسم چې شی استعمالیږي د ډیټا سټوریج یا دغه ارګنایزیشن دغه دپاره مختلف قسم کمانډ دي یا یوټیلیټیز دي یا پروګرام دي چې کومې مونږ سره پرفارم کوي بیسک آپریشن لکه کاپي کېدل ډیلیټ کېدل کمپایل کېدل مختلف قسم دغه نه علاوه مونږ سره پکې سیسټم لایبرریز وي سیسټم لایبرریز کې پرووایډ کیږي مونږ سره مختلف قسم فنکشن د روټین چې کومې مونږ سره نارملی استعمالیږي یا مونږ سره یو سپیسیفیک پروګرام کې مختلف قسم چې کوم فنکشن استعمالیږي نو مونږ سره پکې شي کې په سیسټم لایبرری کې وي دغه نه علاوه مونږ سره یوزر چې کوم اپلیکیشن وي دغه دپاره مونږ سره پکې څه شی سپیس وي نو دی مونږ سره هغه کمپلیټ کمپوننټ شول د څه شي ولا د یونیکس اپریټنګ سیسټم اوس یې که مونږ نیچر وګورو نو په دغه کې مونږ سره سنګل یوزر هم شته ملټي یوزر هم شته خو دا نارملی ډیزاین شوی د څه شي دپاره د ملټي یوزر دپاره ده که بیا یې مونږ چې وکړو سنګل ټاسکینګ یو ملټي ټاسکینګ دا مونږ سره نارملی سنګل ټاسکینګ کارم کې خو دا ډیزاین شوی د ملټي ټاسکینګ دپاره ده او فولي سپورټ کوي مونږ سره ملټي ټاسکینګ که مونږ وکړو چې دا بیچ پروسیسینګ دی که مطلب ټایم شیرینګ دی نو نارملی دی مونږ سره په څه شي په بیس باندې مونږ سره د ټایم دا اصل کې مونږ سره یو ټایم شیرینګ اپریټنګ سیسټم دی چې په کوم کې سی پی یو ټایم دا ډیوایډ کیږي د څه شي د ټاسک د یوزر او د پروګرام په منځ کې ایکولی نو دا مونږ ویلی شو په لاست کې به زه تاسو ته بیا ری ډیفاین کم چې مونږ سره یونیکس از ا ملټي یوزر ملټي ټاسکینګ پورټیبل ټایم شیرینګ اپریټنګ سیسټم دیٹ از سټیبل سیکیور پاورفل but less beginner friendly is called مونږ سره یونیکس اپریټنګ سیسټم نو هوپفولي چې په دغه کې به تاسو ته د یونیکس اپریټنګ سیسټم ریلیټډ چې څومره انفارمیشن بیسک خو په بیسک کې چې کومې مونږ سره هغه موسټ امپورټنټ کوم پوینټس وو هغه مونږ ایکسپلین کړم نو هوپفولي چې تاسو به په انډرسټینډینګ کې اوس څه نه څه ایکسټرا هغه انفارمیشن راغلي چې مخکې به تاسو په نالج کې نه وو